السلام علیکم افغانستان بندار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسېږئ ستاسو د ایمیلز او یوټیوب باندې او فیسبوک پاڼه چې کومه ده د بندار د هغې د لارې ماته معلومیږي چې تاسو ټول روغ جوړ استئ او زموږ خپرونه تعقیب کوئ ګورئ د ټولې دنیا نه چې کوم ځای هم تاسو استئ ډېرو خلکو دا ګیله کړې چې پر ما د هغې ایمیل خپرونه کې نو شامل کړي نو دا درته وایم چې په دې خپرونه کې میلمنه هم لرم خو کوشش مې دا کړی چې یو دوه برخې یوازې دې ته وساتم چې په سوشل میډیا باندې کومو دوستانو موږ ته خپله مینه رالیږلې ده هغه نن خامخا جواب کړم صحیح ده نو څه خو به نن ځواب شي او څه به پاتې نو تاسو تر اخره پورې کښېنئ چې ګورو کیدای شي هغه ایمیل یا په یوټیوب چینل چې کوم د اریانا تلویزیون دی هغه کمنټ ستاسو اوسیږي او نن به خاص د بندار چې کوم انسټاګرام اکاونټ دی د هغې ته به هم زما هغلته څه خلکو میسجونه هم رالیږلي هغه هم په خپرونه کې شاملوم او کمنټونه به هم شاملوم او که تاسو اوس غواړئ چې کمنټ پرېږدئ د بندار انسټاګرام اکاونټ کې نو کولی شئ چې هلته لاړ شئ صحیح ده او بله خبره دا چې نن چې څنګه تاسو ته معلومه ده چې موږ اشپزي هم لرو میلمنه هم تاسو لرو او هغه میلمنه څوک ته او د هغې سره تړلي پوښتنې چې که تاسو غواړئ چې موږ په خپرونه کې شامل کړو ستاسو پوښتنې نو کولی شئ چې د بندار فیسبوک پاڼې ته لاړ شئ یا هم کولی شئ چې هغه پوښتنې تاسو موږ ته د ایمیل ادرس د لارې راولېږئ او ستاسو ټولې پوښتنې ما سره په دې آیپیډ کې دلته دي هغه به شاملوم مو ځمه د یلدا جانې خواته او ګورم چې یلدا جان نن موږ ته چی پخوي نو یلدا جان خوش آمدید خوش باشی. یک سلام گرم به تمام بینندگان عزیز. ما امروز میخوایم یک آش پخته کنم چون هوا سرد است. از این بعد وقت آش است وقت سوپ است چون که هوا سرد می باشه. باز زیادتر به میلیزش چیزا زیاد فایده داره. آش است مواد لازمش نخود است لوبیا است مطر است دیگه نمک چینایی است مرچ سیاه است تخم گشنیج است زردچوبه است نمک عادی است دیگه بانجرومی پیاز مرچ تازه سیر زنجفیل که در لوابش یعنی یک لواب برش جور میشه مفته و دی آخر دیگه باز گشنیج است که بینش مندازیم دیگه چکه داریم اول بانجرومی را از تراشه کت پیاز میکشیم اول میبینیم که نمی پرایس لیست که است که نمی آش د چقدر پیسه جور میشه صحیح است بعد از اون باز میایم سر دیگهش شما آرام باشین عجله نکنین راځئ چې وګورو چې دا نن موږ آش کوم پخوو تاسو تیاروو دا څور پوک جوړیږي آش لازمه مواد آش یو پاکټ 15 افغانۍ نخود یوه قطۍ 15 افغانۍ مټر یوه قطۍ 15 افغانۍ شبت یوه دسته 10 افغانۍ گشنیز یوه دسته 10 افغانۍ گازره یوه دانه 2 افغانۍ رومی بانجان 4 دانې 10 افغانۍ رب د ضرورت وړ مرچ او مساله د ضرورت وړ نو 132 روپۍ ټولې کیږي چې تاسو په کور کې د آش پخوئ او ښه خبره سره چې په دې کې دا مټر هم دي دیگه سبزی مگر کسی خوش داره میتونه بدون لوبیا و نخود میتونن هر رقم سبزیجات دایش اضافه کنن پالک یگان کس میندازن مثلا کچالو زردک و تو چیزا میتونن مثلا نال دخانه است یگان تا آش میکنن تنان ماش مندازن نخود مندازن دیگه دوی گشنیج یک چیز دیگه نمیندازن موسکو یعنی مزه صحیح نمیده خب شما شبت هم دارین شبت بانجرمی نمیندازن تنها از رب استفاده میکنن چون بانجرمی مزه خاص خود داره. خب چرا خودتان بانجرمی را میندازین و رب به خاطر رنگ دیگه است هیچ وقت به خاطر مزه دیگه هیچ وقت در خانه برشان توصیه میکنم میگم برای خانمای عزیز که از رب به خاطر مزه دیگه استفاده نکنن رب به خاطر عزیز که رنگ دیگه میکشه برای دیگه هیچ مزه نمیده فقط رنگش سرخ میکنه اونمو از که هیچ مزه نداره فقط بانجرمی تازه را بگیرن هر چیزی که پخته میکنن از بانجرمی استفاده کنن باز دیدن که رنگش یکم سفید زدلشان نیست یک قاشق از رب اضافه کنن رنگش تغییر میده څومره ښه صحیح ده نو دا راته چې همیشه موږ چې کله رستورانت ته لاړ شو د هغې هر خواړه موږ ته خوند راکوي کور کې چې پخه کړو خوند نه راکوي چی علتش چی است به خاطر پیسه زیاد میره در رستوران یا چی در رستوران پیسه زیاد میره بله که خانم‌های خانه بفهمن خودشان در خانه اقتصاد خود مراعات کنن هر چیز در خانه خوب پخته کنن پاکتر سیتر بسیار خوب است برشان مثلا یک برگر از بازار بخری که چقدر قیمت مفته شاید هم پیسه یک برگر اگه در خانه جور کنن 3 تا برگر شوه دیگه به این خاطر باید است خب اینمی اش فکر کنم که
برای 7-8 نفر؟ برای 7-8 نفر کفایت میکنه. بله در پلیزی میتونن که 3 نشت یک توتنان هم ازش استفاده کنن دیگه بخیر. خب گتیش کدام چتنی چیز جور نمیکنی؟ چتنی چیز دیگه به نظر به دلخواه خودشان است. چتنی اگه خواسته باشن میتونن جور کنن دیگه. چکه داریم ما فعلا چتنی نی. باز اگه چکه نبود میتونن که چتنی از بونجور خانه جور کنن. حالا خب میکسرای دیستی هم اومده میتونن که یک دو دانه بونجور میره سیر مرچ تازه پرتن یکم سرکه میتونن یک چتنی بسیار عالی بر خود جور. عالی برش بگو که چی رقم باید پخته کنم؟ مثلا ما تراشک میگیریم بونجور میره که پیاز تراشک میکنیم. بعد از روغن میمونیم کمک داغ شه. بعد از بونجور میره که پیاز مندازیم سر روغن. یا کمکی که سرخ شد سیره که زنجفیل تازه او رو هم تراشک میکنیم او رو مندازیم. یا که خوب سرخ شد بعد از اون میایم نیم قاشق رب مندازیم. بعد از دیگه مصالحه ما را اضافه میکنیم. مرچ سیاه، تخم گشنیج، زردچوبه، نمک عادی، نمک چینایی را اضافه میکنیم. بعد از او مندازیم. او که انداختیم نال در خانه است نخودتان آماده نیست. من اینجا نخود آماده دارم. باز نخودم مندازم، لوبیا را مندازم، مترم بعد از او آش مندازم. آش هم قدر زیاد مندازم که آش جوش بخوره نرم شه. آش که نرم شد آش برابر باشه. یگان تا پخته میکنن دانه جدا میایه او جدا میشه. دانه جدا بسیار اوگین میایه. یک کمک باید خود تیره کنه. نه قضیه آش زیاد باشه نه کم برابر باشه. خب بعد از او اگه تو که آش زیاد باشه باز مزه نمیده. مزه نمیده. خب صحیح. و بیا چه آش پکې واچوئ نو بیا څومره وخت باید په اور باندې اوسیږي پاخه کوي؟ این آش دیگه در 20-25 دقیقه پخته میشه. خب یگان کس بخار میته بده؟ بخار به خاطر که لوبیا و نخود یایش باید از بخار بتن. من اینجا آماده دارم در بخار میشه. در بخار در 5 دقیقه. همین دیگه بخار گرفت 5 دقیقه ساعت قید کنن در 5 دقیقه آش نرم میشه. نه خو آش خو زر پخیږي د لوبیا او کلک لوبیا و نخود در 25 دقیقه. خو اول هغه باید یشولی مخکې نرم کنن. اول باید لوبیا و نخود ته بخار بدن 25 دقیقه. عالی سعیده. یا زما د خوخي خوړو نه هم دی آش او اگر یاد باشه کانادا که رفته بودم هنگام جانم برای ما آش پخته کرده بود خانه خونش. صحیح. او دا آش دی هغه د وړونه چې خزي جوړي هغه لا خوند کوي کنه هغه به بیل خوند لري. نو تاسو خپل پخلی شروع کړئ یلدا جانې زما د آریانا تلویزیون ډیرو بخي یوټیوب چینل خواته چلته ډیرو خلکو کمنټ پرې کړي د زمونږ تیر چهارشنبه خبرونه و د رامین شریف عمر شریف سره. نو هغه څه خلکو کمنټونه پرې کړي دي دا د بارگزی لیکلی نجیبا جان زنده باد عمر جان و رامین جان زنده باد. نجیبا جان دوست داشتنی استی قلب پاک دارد نیت والا زه همیشه دا خبر کوم کم انسان چې په زړه پاکي کنه نو هغه به بغیر د څه ډر یارې نه بغیر د څه خبرې نه ژوند تیری. او څوک چې په خپل زړه په خپل سوچ کې خیرني هغه بارې خبرې ته متوجي چې داسې وکم داسې خو به نه داسې وي هغه غلا هغه صرف دغه په زړه کې نور خلکو ته معلومات نه وي دغه غلا چې هغه دغه په زړه کې ځکه هغه دا فکر کوي. ښه دمې ته ځو دمې نه وروسته راسانه کېږو بیا ستاسو کمنټ خواته بېرته راځم سیده. نو انسټاګرام هم تاسو لاړ شئ هغلته هم کمنټ موږ ته پرېږدمه. یک وقت تیر کردیم و تیر میکنیم که پرسان نگو. شراغلاس پروانه بندارله نجیبه سره برای ما گفت میگه هر وقت که در جیم خودت میدیدم میگه زیاد جگرخون معلوم میشید. گفتم پرسان نکو از پیشم که چی. خب نه همیشه دلم میخواست که بیایم بگویم که مهم نیست که من کی هستم خودت کی هستی. فکر کو یک زن یک دوست یک دست همیشه همراهت است. باز مطمئن نبودم که چی فکر میکنی. نه میگفتم شاید فکر کنی که ای چرا توی آمدی گپ با مزد زندگی شخصیم به ای چی مربوط میشه. چون من دوست ندارم در زندگی خصوصی دیگران زیاد اما همیشه دوست داشتم بیایم طرف تو بگویم که اگه گاهی نیاز داری به کسی که همراهش گپ بزنی یا
شاید کاری از دست یک دوستی خانم دخترها بودن که اونموجه در جیم ما اهلوهای داشتیم مگم به خاطر سیکیوریتی و خودت میفهمی که یکم ذره کس میترسن از میجگینی که اهلوهای و یو شایده چی از ما مشکل چی کنه راغلی ما به همیشه دا فکر کاو چه دا با کم شي نو ډیر خلک چې ما په تلویزیون ګوري هغه به دا وایي دا به څومره ښه دی دا به که تاسو یقین وکړئ چې نن زه زموږ یو همکار دی نجیب نه هغه وایي میموري تابوت باید جوړ کړم ځکه چې دومره مې وضع خرابه وه دومره خفه ومه خو دغه کیمره چې زما مخې ته راشي دا کیمره نو زما داسې د هغې وجه دا نه زه غواړم چې څوک ما ګوري هغه م وخاندي بس نو زه غواړم چې زه اټلیست زما په پروګرام کې چې زه یم ستاسو په مخونو باندې خندا وګورم موسکا راشي زه څونه جګرخونه یم هغه یو ثبوت تاسو دا نن لایف چې دی بهرجان مو ویلې ښه بهرجان نو دا صرف زه فکر کوم چې زما مشکلات په نی په دې جامعه کې د یلدا جانې به هم وي ځکه چې هغې هم د خپل دا خبره د لیدونکو سره شریکه کړه که نه نو داسې خویندې باید څه وکړي څه به ورته ووایي کله کله سړی ډېر ډیپرس شي زه لاړم خارج را زما کانټریکټ چې ختم شو بل ځای کې ما زه نور دلته کار نه کوم زه روحیې باندې مې ډېر زیات تاثیر کوي چې زه هلته لاړم ما په دې سوشل میډیا کې شیان میان وکتل ما ورته مې دغه درغلم پس آمدم یس نو پس آمدم نو زه غواړم چې ستاسو څه پیغام ولرئ ښځو ته خب پیام ته دادی گفتی که پس آمدم به نظر من مشکل تمام زنای افغانستان همین است مخصوصا کسایی که با یک باور میان روی صحنه کار میکنن تابو شکنی میکنن زحمت میکشن فکر کنین امیال ناوقت شب از شما یلدا جان اینجا کار میکنین برنامه تولید میکنین حتی پرودوسر ما زایده جان و اسیستان ما منموج ششتگی از دخترها ما کل تقریبا زیادتر ما خانم‌ها و اینی باعث افتخار است و هر مرد افغان یعنی کشور ما یک کشوری است در حال جنگ ما از هر طرف دچار جنگ هستیم و اگه قرار باشه که موضوع جنسیت و قومیت هم باعث شد ما از درون تخریب شویم از افغانستان چیز نمیمانه بهترین راه ای است که اگر ما مرد هستم شما زن هستی ما اگه کمکی از دستم میایه برات بکنم مزاحمت برات نکنم پیش پایت سنگ نندازم تو را از اوج به پایین نکشانم هیچ وقت اینی را اگه مردای افغانستان در نظر بگیرن که فعلا در کشور ما هر روز ما قربانی میدیم فکر کنین 28,000 عسکر در 4 سال اخیر کشته شده خانواده‌های از او همسرای از اونها بی سرپرست شدن و مجبور هستن برای ادامه زندگی خود کار کنن و هر کدام از اینکه کار میکنه بیرون میره شرایط دفتر هست مشکلات هست و فکر کنین شما در کوچه و در سرک و خیابان مورد آزار یک کس دیگی که اصلا هیچ به مشکلات شما فکر نمیکنه قرار بگیرین چقدر وضعیت زندگی آدم سخت میشه من چند روز پیش یک گزارش دیدم که امی خانمایی که در شاروالی کار میکنن آزار اذیت خیابانی میشن یعنی آدمایی که تیر میشن مثال یک آشغال چیزی که در دستش میموشن مندازه برش میگه جمع کن دیگه شاروالیستی این بسیار بد است یعنی واقعا ما مردم یک وقت بسیار فرهنگ بالا داشتیم بسیار کلتور بالا داشتیم ما که در کشور بودم برای من میگفت که میفهمین که کلانای ما مثلا میرفتن در افغانستان چکر بله ما حیران میمانم که واقعا نمو تو بود بله بود به خاطر که حالی که میبینم اینجا که یک سال شده که آمدیم دستاس خبر در شاروالی وکړله مونږ همیشه دا خبري که هغه سړی چې قیدګیر ده هغه خپل نظر باندې بلې ښځې ته ګوري هغه وایي څنګه چې زه د بل لور خور ته ګورم کوم سوچ چې زه د هغه باره کې لرم داسې به دا نور ټول خلک زما د زنانه باره کې ما ته مخکې ورځو کې چا ویلي چې زه همیشه یو ډېره خوشباوره یم که نه څوک چې لږ ښې خبرې کې زه یس he's the best or she's the best کنه بیا پس ته په سر ټس راکړي کنه نو ما چاته د چا صفت کوونه ما ته یې چې نجیبې پلیز ته داسې ما ته ډېر زیات زر یقین کوي خو ټول خلک داسې نه ته د خپل آینه کې هر څوک ګورې نو ما ته وایي چې داسې نه ده نو همدغسې یو سړی چې په خپله سوچ و نظر خیرن ولري بدرنګ ولري هغه ته به ټول بدرنګه ښکاري هغه انسان چې په خپله ښایسته یې پاکي هغه به همدغسې نر غوندې ګرځېږي او څوک به ورته هېڅ هم نشي ویلی او د هغه جامې به هم داسې پاکوي نو زه دغه وایم چې خارج ته تللو ضرورت نشته که دغه خویونه چې موږ خپل کو او هغې کې ټول نه غټه خبره ده چې د یو بل حقوق پېژنو نو دا ښه ما زه بیا تقریر شروع کړم زه هم لږ احساساتي شم په دې خبرو کې ښه نو دا راته وایستئ چې په افغانستان کې چې څو کالونه مخکې تاسو کار شروع کړ نو څونه
چینج ګوري یعنې تبدیلي څومره ګوري دا ستاسو غوندې نورې خویندې چې زموږ فعال مدني دي او د ښځو د حقوقو دپاره کار کوي نو د تقریبا 14 کاله مخکې او اوس څه فرق ګورئ؟ بدون شک تغییرات بسیار زیاد آمده. درست است که از لحاظ امنیتی یا بعضی مسائل هنوز ما دچار چالش و مشکل هستیم، اما شما افغانستان امروز با 17 سال پیش که یک ویرانی بیش نبود، یک خرابه بود کامل، با او وقت با او زمان مقایسه کنین بسیار زیاد تغییر کرده. سعی کنین ما شما کسایی که اینجا هستن عوامل پشت صحنه اینا آدمایی هستن که دمی 17 سال درس خواندن، زحمت کشیدن، کار کردن، قربانی دادن. تمام تظاهراتی که مردم کردن، اعتراضات مدنی که به خیابان ها کردن، همیشه با انتحاری مواجه شده، همیشه قربانی دادن و این 17 سال پر از دستاورد بوده بر مردم افغانستان، بر زنهای افغانستان. حالا شما ببینید در انتخاباتی که گذشت 20% حضور زنان افزایش پیدا کرده بود. این یک چیز بی‌ارزش نیست، این مسئله بسیار با ارزش است. این نشان میده که زنهای افغانستان از لحاظ آگاهی به حقوقشان چقدر سطحشان بالا رفته. حالا حقوق خودم میفهمن. 17 سال پیش اگر انتخابات برگزار میشد من مطمئن هستم شاید 1 میلیون زن هم شرکت نمیکرد. ولی امروز اگر امنیت باشه من مطمئن هستم در ولایاتی که مشهور هستند به سنتی بودن و زن ستیز بودن اونجا زنها بیشتر اشتراک میکنن نسبت به کابل. بسیار خوب. بهار جان ما خبرونه که ما طرف آشپزخانه میریم میبینیم که چطور آشپزی تا کجا رسیده نه سمبوسه جور میکنیم پیکوره. بهار جان ما ویلی چې یو رز خبرونه داسې جوړه کو چې د ښځو د افغانستان اورال صرف کابل کې نه ټولو باید یو ډیټیل تاسو سره شریک کړو او صرف بهار جانه نورې چې زموږ کومې خویندې دي هغه هم باید اوسیږي دي او په داسې یو خپرونه مې په ذهن ته راغل ده انشاءالله هغې باندې به کار کوو. بهار جان ډېره زیاته مننه چې تاسو راغلی و خودتان آشپزی کدام چیز یاد داری؟ من آشپز خوبی هستم. من خوب دیگ میکنم و به خاطر از اینکه ورزش میکنم باز مجبور هستم که غذای خودم جور کنم، چون غذایی که کلگی میخوره روغن و نشایسته و یا اوقازیات خورده نمیتونم. اینا امروزا بیخی بعد گفتم نه جیمم دیگه یگان مشکلات است نمیریم دیگه بیخی مام چاق شده. نه خوب است. نه یالا جانی دقیق چیدی پیکوری خو پخی سمبوسی پخی که دزولی بیا پیکوری وایم و بهار جان بسیار تشکر که آمدین و خوارای شما واری که در افغانستان هستن دیگه ما موتیویت میشیم که کار کنیم دیگه هم کار کنیم. بفرمایین تاسو د ټولو ایمیلونو ته چې د مې ته ولاړه شم د مې نه وروسته راشم جواب به ورکوم فیسبوک ته به هم ورځم تاسو داسې وکړئ چې کوچنۍ غونې دم اخلئ او بیا بېلته راسانه کېږو یو وارې بیا ډېره زیاته مننه ستا د راتګ. تشکر از شما هم. وری بیا شراغلاس خبرونه بنداله نجیبې سره او څنګه چې تاسو معلومه ده چې نن مولود شریف ورځ ده او خبرونه مهم را جوړه کړې ده او غواړم د دې خبرونې د لارې یو څو پیغامونه چې ډېر مهمه دي زموږ ټولنې دپاره هغه باید ورسیږي څوک چې زموږ د خبرونه واریانه تلویزیون دا وخت ګوري هغه دا چې باید یو بل ته احترام ولرو یو بل ته مینه ولرو او خپل مذهب خپل اسلام چې د هغه یوازې تر کالو پورې او تر نور شیانو پورې محدود ونه ساتو باید ټولې خبرې چې دي هغه ټول پوینټس باید په نظر کې وساتو. نو ځکه نن ما سره مرحوم صاحب ناست دی او موږ دمې ته تلو موږ د ټولنې په حواله باندې چې ټولنه چې وه هغې دپاره یعنې څنګه ټولنه باید واوسیږي زموږ د ټولو د انسانانو دپاره د مسلمانانو دپاره زموږ پیغمبر علیه السلام څه ویلي دي. راځئ چې بېرته خپله خبرې له اغېزې شروع کړو.
دغه د ټولنې اړوند موږ همیشه چې د اسلام په اړه بحث کوو یوه نقطه باید په نظر کې ونیسو چې خپل اوسنی ټولنیز حالات په نظر کې ونیسو چې اوس موږ دغه ټولنیز مشکل لرو او په اسلام کې دغه نسخه ده او دغه حل لاره ده. یو غټ مشکل چې اوس دفتن موږ تاسې د افغانستان د ټولنې ټول خلکو پیدا کړی دی هغه دا دی چې غیبت کوو. نارینه هم غیبت کوي، ښځې هم غیبت کوي. غیبت په دې معنا چې یو د بل پسې خبرې کوو، بدې وایو. په اسلام کې د حضرت محمد اسلام دغه یو دغه دی، یو واضح حدیث دی چې که چا د بل مسلمان غیبت کوي لکه د هغه غوښې چې خوري، د انسان د وجود غوښه چې خوري. او د انسان غوښه خوړل یعنی د بل یو انسان د بل انسان غوښه حرامه ده. حرامه څه خو هغه مطلق کفر دی چې ته د انسان غوښه خوري. دغه دا یو دغه د یوه نسخه ده چې هېڅکله باید اسلام د مخې ته په چا پسې خبرې نشي کولی. دوامه نکته دا زموږ یو ټولنیز اساسي مشکل دی چې په ځوان نسل کې بیخي ډېر دی. دوام دا دی چې بل مسلمان باید ستا د ژبې، د لاس او ستا د حرکاتو څخه ضرر ونه رسېږي. لږ راته تشریح دغه تشریح کوم. اوس موږ مثلا څنګه سړک را روان یو، په کس ته یو چا ته ارنګ ووو، په یو چا پسې خبره وکړو، په یو چا پسې ناره وکړو، په ښار کې را روان یې، یو خامخا یو په یو بل پسې رشخند وي، په یو بل باندې خبرې کوي، یو بل ته ازار رسوو. بل ازار دا دی مثلا د لاسه چې څوک په ازار شي، د هغه چې پیسې پیدا کړي چې غټ غټ موټران ورڅخه دي، پر خلکو یې راکاټ که او په سړک چې خلک روان دي پر هغو دوړې وکړه، که باران ورېدلی پر هغو اوبه وپاشه، دا د لاس ضرر په دې چارای کې دا د لاس ضرر دی ستا رسېږي. د ژبې ضرر دی دا دی چې داسې خبرې وکړي چې خلک خفه دي سي، خفه سي. زه اوس ته اوس دلته ناست یو، په هغې کې ګډ سو، زموږ خلک ډېر مردار خواري دي، د اطرافو څخه راځي خالي، هغه بیچارهګان به کالي نه لري، د هغونه یې وس دی. یا مثلا ګډ سو، او پلانکی و د اژغ دې ولیدله چې داسې ګډه وډه وه، پلانکی و وریښتان دې ولیدله که د خبرې دغه کړو. دا یعنی هغه زموږ د لاس، د ژبې او د چیز څخه خلک په امان کې اوسي د خطر څخه. دا بل دوهم هغه تر ټولو اساسي د دې ژبې په هغه کې یو دا غم دی، توبه نعوذ بالله، یعنی دا حق دا خو هېڅوک نه پوهېږي چې ته په جنت ته ځي که زه به ځم که بل به ځي، دا خو یو خدای پوهېږي. نو توبه نعوذ بالله به دا انسانان چې دا خبرې کوي دا پلانی جنتي ده، دا پلانی دوزخي ده، د جنت د دوزخ ټاپې د دې څخه مطلق څخه چې کافر سوی دا خبره جواب و یا مثلا داسې وګرځي د کافر. زه دا اوس ښه مثال در کوم. اوس چې زما اوس دغه برنامه خپره سي، ایوب به وایي چې د بریتونه د نبي په رقم وکړه، د نبي په سنتو برابر اوله ټاپه به یې راغی، او زه په دې ښه پوهېږم چې دوی دا کار کوي، او زه چندانې په قصه کې نه یم، ځکه زما د بریتو ضرر ټولنې و اسلام ته نه دی رسېدلی. که بد په اسم، که ښه په اسم، زه په اسم. زه وایم چې هر هغه کار د اسلام له نظره ناروا دی چې خپل ځان او بل چا ته یې ضرر ورسېږي. دومره ښه خبره دې وکړه. ضرر دا په دغه کې دی، یعنی په دې کې نه دی چې زما په بریتو کې ستا چورت باندې، زما په وریښتان کې ستا چورت باندې. زه همیشه دا خبره کوم، موږ ټول پوهېږو نه په دې خبره باندې چې خدای ویلي وایي زه به خپل حق بنده ته وبخشم، خو د بنده حق نه ورته بخشم. هغه حق کې دا هم راځي چې ته د هغه زړه زور ته کړې، ته هغه ته نقص ورسوې. د ټولنیز اخلاقو یو برخه ده، دا د ټولنیز اصول یو خبرې به د موږ روانې، خو غواړم دا وخت یو بل ښایسته چې کوم ګروپ له موږ سره دی دلته، او هغه ګروپ دی خو یو بل ښایسته نعت او حمد شریف او ترانه به له هغوی څخه واورو. نو غواړم چې تاسو هم ترې خوند واخلئ. صحیح ده؟ صلی الله علی نور کزو شد نورها پیدا، زمین از حب او ساکت، فلک از عشق او شیدا، و زو در هر نهی ذوقی، و زو در هر نهی شوقی، محمد احمد محمود دوی را خالقش بسود، و زو شد جود و هر موجود، و زو شد دیده ها بینا. اگر نام محمد را نیاوردی شفیع آدم، نه آدم یافت توبه، نه نوح از غر کند جینا، نه ایوب از بلا راحت، نه یوسف حشمت و شوکت، محمد احمد محمود دوی را خالقش بسود، و زو شد جود و هر موجود، و زو شد دیده ها بینا. نه ایوب از بلا راحت،
نه یوسف حشمت و شوکت، نه عیسی آن مسیح آدم، نه موسی آن ید بیضا. با وصفش سوره طه، مزمل هم دگر یاسین، به موجودات عالی ذات او تلک رسول فضلنا. محمد احمد محمود دوی را خالقش بستود، و از او شد جود دو هر موجود، و از او شد دیده ها بینا. ز سر سینه جامی علم نشره لک برخوان. به معراجش چی میپرسی که سبحان الذی اسری. محمد احمد محمود دوی را خالقش بستود، و از او شد جود دو هر موجود، و از او شد دیده ها بینا. صلوات بر محمد، برکات بر محمد، صلی علی محمد و آل محمد. ماشاءالله. نام خدادي څنګه ما ته جالب خبر دا ده چې ګوري موږ دا د ټولنیز د اسلام د ټولنیز دین په اړه بحث وکړو. ګوري شیعه، سني، تاجک، ازبک، هزاره. دا اوس دا ګوره دا نجونې اکثره هزارهګانې و، تاجک و ازبک و، زه ورته پښتانه ناست د کمرې شاته تاجکان ناست دي. دغه نقطه ده د اسلام د یووالي. ګوره دا هغه اساسي درس دی د ټولنیز والي چې موږ په ټولنه کې انسانان یو. دا که هزاره دي، دا د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دغه وایي، زه ورته پښتون یم، د کمرې شاته مو یو تاجک ولاړ دی دغه کوي. یعنې په اسلام کې تر ټولو بهترینه سوله و آرامش او هغه ورورولي موجود. ډېر ښایسته. دې ښایسته خبرې سره غواړم چې یو دمه واخلو، بیا د بې نور سره راستنه کېږو. سلام علیک یا رسول الله، السلام علیک حبیبی یا نبی الله، یا رسول الله. یو وار بیا شو راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره. بلې و وطنه مورې زموږ او وطن زموږ مور ده او وطن ډېر په تکلیف کې ده، د ډېر وخت نه ده او واقعا که موږ په خوله نه واقعا وایو چې دا زموږ مور ده دا وطن دا خاوره، نو باید د صبر نه د حوصلې نه کار واخلو او زموږ د دې درد د دې غم نه باید زموږ دښمن ناوړه فایده وانخلي. دې ته باید فکري. یو وارې بیا ما سره بل میلمه ناست دی، ضیا بومیا صاحب. تاسو ښه راغلاست. خیر اوسئ، سلامت اوسئ. مننه. بومیا صاحب دا راته وایي چې دا پرونۍ پیښه او داسې نورې ډېرې پیښې چې دي، زما یوازینی مقصد دا و چې ستاسو غوندې شخصیتونه راوغواړم او ځکه چې زموږ یوه یاره دا ده چې هغه موږ همیشه ګورو کله چې داسې کومه واقعه کیږي، هغه دا یي چې زموږ د دغه درد نه د تعصب په لاره باندې یا د قوم په نوم یا د ژبې په نوم باندې فایده اخیستل کیږي، خاص کر زموږ ځوانان. نو ځکه ما غوښتل چې ستاسو نظر په دې باره کې ولرم. مننه، تسلیت وایم ټولو شهیدانو ته، د 40 کلو شهیدانو ته. هغسې په نام افغان و، که د خط دې خواته و که هغې خواته، که چپي و که راستي و، بالاخره یو افغان و ووژل سو، یو کور پرې خراب سو، یو تاثر یې ایجاد که. نو د ما خپله د سولې په نامه چې شی نه په یاد کېږي، کوم څه چې د ما
له سولې نه په یاد کېږي هغه داسې یو انځور ده لکه خوب نو سوله مې نه په یاد کېږي دغه سره ما مخته اخیستی ده له جنګ جګړې سره هره ورځ وزل ټایټل د خبرونه چې ګورو ټلویزیون کې موږ تقریبا که د پروډکشن سایټ د هغه وګورو رسنۍ وګورو د موږ تقریبا 95% مارک ده نو هغه سره تر ډېره حده موږ ډېره مختص یو ولې ضرور هم نه ده چې ډېر سړی پکې خفګان وکړي 40 کاله غم په منځ کې ضرور دا ده موږ ته یوه شیبه خندام پیدا کړو ملت هره ورځ ژاړي رسنیو دنده دا ده د موږ دنده دا ده چې ملت ورته وایي چې څنګه ځان خوشحاله کاندي غم خو در باندې حاکم ده او راغلو دې مسئلې ته چې څنګه له دې مشکل نه وتلی سو هغه دا ده چې راځئ دې ته کار وکړو دې ته فکر وکړو چې دین مذهب ایډیولوژي دغه شیان قوم ژبه دا څنګه له دوکاندارۍ نه باسو دوکاندارۍ نه څنګه هغه داسې تاسې که ووینئ په صورت عموم سیاسیون په نړۍ کې بالخصوص په افغانستان کې په شرقي ټولنه بلخص په افغانستان کې د ژبې په نامه مبارزه د قوم په نامه مبارزه د دین په نامه مبارزه د مذهب په نامه مبارزه او د ایډیولوژي په نامه مبارزه د مکتب په نامه مبارزه او د فکر په نامه مبارزه د دې په خاطر خلک ورسره راجګېږي ځینې محدود کسان چې له دغه شعار نه له دغه ټایټل نه شخصي ګټه وکړي که چیرې موږ وکولی سو دغه دوکانونه دا واړه واړه دوکانونه چې په دې کې زهر خرڅېږي ټولنې ته ځوانانو ته د جنګ د احتیاط تابلیت پکې خرڅېږي دغه دوکانونه مو کړنګ کړل هېڅ مشکل حل ده دلته جنګ نشته دا به څنګه ړنګ کړو جنګ دلته زه عام خلک یادوم چې لمونږ جنګ دلته په خپله ستراتیژیک عمق نه لري په خپله ولس کې جنګ ما او تا راوستلی او که ما او تا وکولی سولی چې ووایو چې غیر له جنګ نه بل چېرته هم ډوډۍ پیدا کېږي او ځان ته یقین ورکړو په دې اعتقاد سولو جنګ په بشپړه توګه خلاصه کني دغلته په دې وطن کې هزاره هم اوسي تاجک هم اوسي پښتون هم اوسي شیعه هم اوسي سني هم اوسي هندو هم اوسي دا ټول انسانان دي راځئ چې یوارې ځان د انسان په حیث باندې حس کړو او بیا خپلې ګټې وسنجو چې زموږ ګټې دغه شی دي بیا د غبل د هندو د شیعه د سني په یوازم ځان احساس کړو او وایي چې دغه ګټې څه شی دي دغه ګټې د بل ګټو ته احترام وکړو د موږ ګټو ته احترام شوی ده دلته معمولا سیاسي دوکانداران د لیډران په دې کې دي چې وایي خپل حق خو مې خپل ده د تا په حق کې به سره غږېږو چې څونه یې دي ما جنګ په دغه باندې ده او بله لارې دغه څنګه کولی شو چې موږ په خلکو کې تعلیم رایج کړو او تعلیم د انسانیت د منافعو لپاره استخدام کو د ټولنې د منافعو لپاره استخدام کو د انسان روزنې لپاره استخدام کو کنه تعلیم کې چې اخلاق نه وي تعلیم کې چې تربیه نه وي جینوساید هم ترې رامنځته کېږي له تعلیم او له علم نه ما دغه پوښتنه کوله چې یو تعداد زموږ ځوانان چې هغه دا وخت په سوشل میډیا کې اکټیو دي نو کله هم چې داسې کېږي نو بس هغه د تعصب خواته هغه د هغې ژبې ته کنځل کوي هغه د هغې ژبې خلکو ته کنځل کوي هغه د ده قوم ته کنځل کوي نو دا خو ټول دا کنځل چې لیکي یعنې دا لیکنه چې کوي خو معنا ده چې یو د کرښې سبق خو یې ویلی چې دا شی لیکي نو په دې باندې ویلي نو دا خو تعلیم یافته دي نو د دوی ولې نه خویندې مکتب ته پرېږدي نه نجونه چې مکتب ته لاړ شي نه سبق ته او دوی په یونیورسټۍ کې درس وایي او دغه تعلیم سره دغه ډیپلومو سره دی په سوشل میډیا راځي او بل ته نو د خور مور هر یوه کنځلو ته لیکي نو دا خو تعلیم یافته دي نو دا تاسو چې خبره وکړه ما ته تعلیم یافته به شک دي تربیه یافته نه دي
دغه اخلاق نه لري ټولنیز اخلاق معاشرت په ټولنه کې اوسېدل په ټولنه کې خپل حق دا او د بل یعنې حق پوهنتون ته تلل 14 کاله چې د دې درس وایي دا فایده تر هغې نه لري که د هغه په الفاظو کې د هغه په شخصیت کې هغه ښکارېږي نه یو مشکل بل دلته هم ده افغان ځوانانو نه چې پوښتنه وکړي ټول تحصیل کرده میرمنې خوښوي ویل ما ته تعلیم یافته میرمن وکوئ خو خپله خور هېڅکله مکتب ته نه پرېږدي دا یو مشکل ده دا څنګه دا چینجولی سو دا طرز تفکر او بل دا مسله ده چې موږ متاسفانه 40 کلن جنگ تربیوي مکاتب تربیوي نهادونه یې د موږ ړنګ کړله تربیوي نهادونه د موږ کورنۍ وې کله چې کورنیو شیرازي ړنګې سولې نو خلک تر ډېره حده تعلیم یافته سوله تربیه یافته کم سوله که موږ چیرې وکولی سو چې دغه مکاتب ایجاد کو دغه نهادونه بیا ورغوو زه مطمئنه یم چې جنگ کرا له منځه ځکه جنگ هم په لومړي سر کې ډېر ستر نه وي کوچني جنګونه په سترو جنګونو بدلېږي بنان که چیرې موږ سوله راولو کوچنۍ سولې به راولو تر څو ستره سوله رامنځته شي ډېره مننه ډېر ښې خبرې مو کړې کوره مدار خیر اوسې مننه دمه وطن خاک پاکت بهشتم وطن گلخنت لاله زارم وطن خاک پاکت بهشتم وطن گلخنت لاله زارم وطن عشق تو افتخارم وطن در بیا شو راغلاست خپرونه بنډال نجیبې سره واقعا چې ډېر خوندور پلاوی پخ کړی ده بالکل نه تاسو خو نه خوړه وریځې وخوړې لږې بالکل صحیح ده په کور کې وکتلم بیا چې ته مریضه مې زه دعا کوم چې ونه ګوري نه شپه چې بد پریزي مې کړې بالکل ځکه چې ناروغ یم لیش بیا ما ته وایي چې ولې پریز دې ونه کړه نو وایي چې نجیبه راباندې زوروره شو نه ما وایي چې هغه دې زحمت باسه یو اعلان په تلویزیون هم شته نه زوری زنارکی دارد بیا با اینجا ما یلدا دو دانه هستیم دیگه یکی دیگه هم نشسته داخلی سالونه یک دیگه پرولیسر ما هم خانمادی زیده جان هم بالا 4 تا دیگه زوری 4 تا کی داره خب باشه دوست در تو وایي چې په افغانستان کې دا خو ډېره ښه خبره ده چې ما مخکې یادونه وکړله چې زموږ ډېر ځوانانو ځان کاندید کړی او سیاست ته راغلي خو موږ چې د هغې نه پوښتنه کوو چې ولې باید پارلیمنټ ته لاړ شو نو هغوی وایي چې موږ وطن ته خدمت کوو نو آیا وطن ته خدمت کول یوازینۍ دغه یوه لاره ده چې پارلیمنټ ته موږ لاړ شو یوه لاره نه ده اما ښه او مؤثر لاره ده که واقعا دا سړی چې د خلکو استازي کیږي د خلکو استازي پاتې شي که دا بډې واخلي که غصب وکړي او که خلکو ووژني که یو د تاکسي امر واخلي مقرري امر واخلي که د باور رای د کاندید وزیرانو ته خرڅ کړي خو ډېر به مضر وي دومره دا مضر شي چې هېڅ د باور نه ده یو شی چې ما ژمنې ورکړې وو چې د ولس رای نه خرڅوو په میلیونو ډالر نه قوم نه ژبې نه سیمه نه مذهب نه دین نه پیسې په نظر نیسو هغه سړی چې د نومان په توګه راځي نومان وزیر که واقعا شرطونه ونه لري شرطونه ونه لري هغه ته رای نه ورکوو د ولس خوندې پاتې یو او د ولس په منځ کې یو یو عادي کور لرو او که داسې وکیلان وي زه باور لرم چې موږ کولی شو چې ولسمشر محکمه کو پارلمان د اصالت لري کولی شو چې قاضي القضات محکمه کو صبر بابا هنوز تو وکیل نشدی موتر شسیا که توی رقم میدونی اگر وکیل شوی چی خواد شدی
کدام چی برای تو رای داده ایت نمیفهمی بندش کو بند کو طرفه او بچه نما بگی تکسیره خواه طوری سرش پارچه بوده 6 تا پارچه این موترک نقشه افغانستان است کی است بخندم که بشر دوست صاحب هم السلام علیکم علیکم بر سلام صحت شما بزرگوار خوب هستین بخیر صحت خوب خوشحال شدم شما خوب هستین من کارشناس ملاقی ت میم شین بفرمایید بشینید ت میم شین اگر اشتباه نکنم ترافیک مظلوم شهر کاملا از هر نظر درست میگه نه کاملا چطور این پیسه میگیره دیگه پالیسی 500 افغانی از ما گرفته بود میفهمین بشر دوسته خب امی مردم میگه که گناه ترافیک است به خدا که گناه ما باشه اینمی امیال ما پیش ما توفیق است اینمیال بندی است امی مردم ما رو در رشوت آموخته میکنن دریور ریاض نداره لیسنس در پشت خانه $100 آوردن پای برق زده کت موتر مرا 500 میتر میگه برای رئیستانه بگو که گناه نجیبه نیست گناه پایه است این گناه کی است؟ خب باز چرا که دو طرف بشنویم که نه نجیبه جان از خود دفاع چرا پیسه گرفته بودی؟ چرا پیسه چرا گرفتی؟ پیسه میگیری کار غلط میکنیم باز گریانم داری از امی دخترهای مقبول که نگیریم گناه است در این مقبولی بشر دوستا پیش خودت ساچم 1000 دگام نمیتیش نه گناه داره نه به غریب میدیم بر اساس مقبولی پیسه نمیدیم دلت نمیسوزه بمی چرا غریب نیست گفتی که موتر داره زندگی داره جای داره از مقبولا پیسهشان مقبول میباشه خب بشر دوسته ته ولاړ شه ته نو زما مازه خرابه زه بشردو صاحب سره ډېرې خبرې لرم پلیز بیبی جان بشردو صاحب امیه کسی که بچه 22 باشه خب خودت خوش شکر ماشاءالله آدم فهمیده است یگانه کسی که دفاع میکنه از دولت بشردو صاحب افتخارش یک از ملت ناکامی ای خیر بکنی خو از دولت ملت از اردوش دفاع میکنی امی بچه 22 باشه دختر 44 امی جایز است که دختر بچه عروسی کنن Excuse me 44 کی را گفتی؟ با بشردو صاحب گفتم یعنی یک آدم کارشناس است در این مورد یک چی بتا یک معلومات مرا میگه ما 44 هستم خب چی میگه؟ چی نظر دارید در این مورد؟ اگر عشق واقعی بین اردویشان باشه فکر میکنم 30 سال اگر اردویشان بخواه عشق واقعی بینشان باشه مثل لیلی و مجنون باشه اگه غیر زوی عادی باشه معمول مشکل خلق میکنه 50% از طرف محل است این هتل بو کردیم فقط یوکی کنه خب میگه 44 سال نیستم نه ما اینو 55 سال مگه ما اینو نمیگیرم ما خوش ندارم یعنی مرا سعی کنیم میگه بشر دوستا بینی یک چاکلیت هم بگی از کانادا از خاطر ما آمده در پولیم همسایه شده این ترافیک میگیره از خاطرش بلاقش خوش داره موترک تمکارش جور میکنم شیر میقنده دستماله ملاقی جان مبارک به نجیبه مبارک به نجیبه مبارک این سالا زیاد هست که خیال پلاو میزنه ای تو یک نبود نه اینمی همسایه ما یم دومیش دیگرهایش هنوز ما جواب دادیم بله بشردو صاحب له موږ سره او په دې هیله چې تاسو بریالي شئ له خیره او د ریزلټ راشي نو بیا به له خیره په خوشحالۍ باندې راځي او بیا به یو خپرونه لرو او ستاسو هغه خپرونه به نو تاسو به نیغ په نیغه د بشردو صاحب سره په دې بنډار کې ستاسو بنډار به د بشردو صاحب سره زما په خپرونه کې چې انشاءالله دی کامیاب شي غواړم دا وخت ډېر لیدونکي تاسو ګوري ځوانان تاسو ګوري دا ناخوالي چې په وطن کې دي د ژبې په نوم د قوم په نوم او موږ په پوهنتونونو کې هم شاګردان یو بل وهي غواړم یو وړوکی غوندې پیغام په دې باره کې زموږ لیدونکو ته ولرئ لومړی دا چې نهیلي نشي یو 20 ثانیې وخت لرم نهیلي نشي او دا ځینې هیوادونه دا ټول شیانو تجربه کړي دي اما خپل هیواد جوړ کړی دي دا وخت غواړي
زه په دې باور یم چې موږ هم انشاءالله کولی شو چې دا خاوره د حالت نه وباسو انشاءالله دا وخت غواړي وخت غواړي صحیح ده او باید موږ وخت ورکړو ډېره زیاته مننه ستاسو د راتګ څخه کور رمضان خیر اوسئ واقعا چې د هر افغان په زړه کې اوسېږئ او بیا هم چې راغلی مننه ستاسو ټولو څخه مننه او همدغه خبره کوم چې نن زه دلته کېناستم او دوی کېناستو موږ دومره ښایسته بنډار ولیدو نو هغه خلک چې موږ د ژبې د قوم په نوم باندې بیلي موږ هغې ته دا اختیار ولې ورکوو موږ ولې د چا یو وړکۍ غوندې خبره نشو برداشت کولی ولې نشو وړلی خو خپل افغان هم دی په پردي وطن کې خو موږ هلته څومره د پردو خلکو خبرې وړو په خپل وطن کې د خپل افغان یو وړکۍ خبره نشو وړی تل دی افغانستان په لوی الله مو سپارم ښه شپه ولرئ اخره کې افغانستان زنده‌باد به دواړه یو ځای وایو او خپرونه افغانستان زنده‌باد د الله په امان یا شسین افغانستان زنده‌باد افغانستان زبان ارتش یاد